السلام علیکم کتن کو عمران خان د خپل اپیشل پیج نه ملګرو تاسو په دې سیټ کې دا کم تصویر ښکاری د انلاین معلومات چینل والا دی ملګرو د ډېر او مودار په هاشي ویډیوګانې خېزي ملګرو تاسو دې تمنیل وګورئ چې په دې کې څه لیکلي دي ملګرو داسې قسمه ویډیو چې تاسو له مخې له درشي نو پلیز پلیز داسې ویډیو مه سپورټ کوئ او داسې ویډیو لایک مه ورکوئ داسې قسمه ویډیوګانې راپورټ کوئ چې په فیسبوک کې نورو کسانو ته نه ورځي او نور هم د دې ګناه نه بچ شي.